والی کرا له مور داس نظر مات کړي داس بنا چې تر نن تاریخ پورې جنې را تا ډوله کتلې نه دي یرا یارو او جنې پسې می سلور میاشتې ولګولې او اوس ته لین تراله له نمر او چې کله لین تراله له او نو د خپل انې نه پسې یو غټه پر پړه وړي کړه او چاغه په هغه په سپیټال کې نرسه وا ها نو چې کله هغه لیټر وکړ هغه مورولې کوي چې کله دا غي سوال جواب را لې ها نو هغه کلی کړو چې ستا اینه او پازیټو ده دا خړې نه ده را ما ویلې چې سلور ودونې وکړو نو چې بم وخی نو دوه بم دې خلاصې بیا نو هغه چې ما کله خوب ولیدو نو دوه ورته نیولې وم ها هغه دوه را باندې ریښې